بیا هم ټولو دوستانو ته سلامونه ورونو. دا چې څو ورځې مخکې مونږ د ام کرپټو اپلیکیشن په نوم سره یو اپلیکیشن درته ښودلی وو، څنګه مونږ کولی شو چې ام کرپټو اپلیکیشن ځکه هم گیم ترسره کړو، هم سروې ترسره کړو، او دې سره په څنګ کې هم ملګري انوایټ کړو. اصلا خبره په انوایټ کې ده، انویټیشن باندې زیات کار کوي، دا باندې ما زیاتې خبرې کړې وي. نن به عملي ډول دا درته وښایم څنګه مونږ کولی شو چې کوم کوینز جمع شوي دي. دلته چې تاسو دلته ستاسو کتلی شئ همدغه کوینز ګوره جمع شوي دي، همدغه بیناس ته ولګو. نو د دې په خاطرونو کله چې مونږ او تاسو دلته راشو د همدغه ریډیم برخې ته، زه به همدغه اپلیکیشن چې دي د کیګ ډول د همدغه لینک درته شیر کوم. کولی شئ چې د هغې څخه ګټه واخلئ. خو د ټولو دوستانو نه یوه هیله لرو، هغه دغه ده چې زمونږ ویډیو چې دي هغه در سره لایک کړئ، نورو ملګرو سره شیر کړئ. ریډیم ته زره ځم کله چې زه دلته راغلم. د نه وروسته کومه برخه کې تاسو غواړئ، یو ایس ڈی ٹی غواړئ، بیټ کوین غواړئ، یا د نورو برخې غواړئ؟ زه ورته وایم چې یو ایس ڈی ٹی غواړم. کله چې زه یو ایس ڈی ٹی ته راشم، د نه وروسته چې دي ورونو کچیر دلته وګورئ، 2900 کوین چې دي همدغه 0.3 یو ایس ڈی ٹی کیږي، 1900 چې دي هغه یو ډالر کیږي، د سره په څنګ کې 3515 کیږي، او 9000 چې دي هغه لس کیږي. د یادونه وړ ده چې هر یو کس پورا بللو باندې 1000 کوینز تاسو چې دی هغه همدغه کوینز درکول کیږي. خو شرط ورونو همدغه د هغه به هم درته وښیم. کله چې زه انویټیشن برخه ته راغلم، دلته ریپلر هیسټري لیکل شوی. دلته ګورئ څومره کسان ماته راغلي دي. دومره کسان راغلي دي چې بیخي زیات کسان راغلي. هر یو کس صفر ده، هر یو کس باندې درکول کیږي، بلکې یو نیم کس وسیم هاشم په نوم سره کس ته بیټرو صفر دي. د دې سره په څنګ کې دغه اے ڈبل اے لس لیکل شوی دی، همدغه نه یو سره لیکل شوی دی، صدیق احمد زیر لیکل شوی دی. سیشو داسې ولې خبرونو مطلب دا چې هر یو کس کله چې مونږ انوایټ کو هغه باید کار وکړي. کچیرې کاری نه وي کړی، گیم نه وي کړی، یا هم سروې چې دي هغه سرته نه وي رسولي، لکه دلته مونږ درته وښودو همدا کارونه چې نه وي کړي، تاسو ته پیسې هم نه ملوي. کله چې همدا کارونه سرته ورسوي خپله کړل کیږي. ځینې دوستان وایي چې پلی نه ور باندې چې کله مونږ کلیک وکړو دلته مونږ ته گیمونه نه راځي ورونو، او ځینې بیا وایي چې نه گیمونه راځي، کوم کوینز چې دي هغه نه ورکول کیږي. هر څه د ورکول کیږي، ځکه چې ما دپاره چې ورکول کیږي، ای نورو دپاره په لسګونو کسان چې دي همدا کې کار کوي چې ټولو ته ورکول کیږي، تاسو ته هم کار درکول کیږي. نو رزم ورونو اصلي خبرې ته زه غواړم چې همدا یو ایس ڈی ٹی چې دي هغه ولګم. چا دې ولګم؟ بایناس دې ولګم. نو که چیرې زه وګورم دلته یو ایس ڈی ٹی چې دي 1900 کیږي، دا نه پوره کیږي، ځکه دا ډېر کوینز چې غواړي. خو 1900 زه لګم. د دې په خاطر زه په دې باندې کلیک کوم. کله مو چې په دې باندې کلیک وکړو دلته وایي چې انټر بایناس ایمیل. ای بایناس ایمیل چې دي همغه به داخل کړي. یعنی هر چا چې بایناس جوړ کړی ده، معلومه خبره ده چې په یو ایمیل باندې جوړ کړی ده. نو بایناس ایمیل چې دي همغه زه ور داخلوم. خبرونه کله مو چې داخل کړو، د هغې نه وروسته ریکویسټ چې ده سبمیټ ریکویسټ لاندې په دې باندې به کلیک وکړئ. د هغې نه تاسو ته وایي چې یو ډالر چې دي هغه ستاسو بایناس ته لیږل کیږي. ستاسو بایناس ته لیږل کیږي، خو د ایمیل باید دقیق وي، ځکه بیا چې دي که چیرته ایمیل غلط وو بیا مخپله ملامتیا ده، او بیا واپس کیږي هم نه. زه کنفرم باندې کلیک کوم. کله مو ورونو چې کنفرم باندې کلیک وکړو، د هغې نه وروسته 48 ساعتونو کې به همدغه یو ډالر چې دي هغه تاسو ته ورسیږي، د همدې انکریپټو نه بایناس ته. ورونو که حقیقت درته ووایم، ما 12 ځله ترې لګلی دی. دا نه پوهېږم 12 ده که 13 ځلې دي. اکثریت ویډیوونه زما یوټیوب چینل کې شته، هر وارې مې چې لګلی دي. د نن چې زه د ویډیو لګم، دا ګوره تاسو وګورئ، د اکتوبر 3 تاریخ ده 2023، د اکتوبر 3 یعنی نن پنجشنبه ورځ. نو ورونو دا طریقه ده چې څنګه مونږ او تاسو کولی شو چې د همدې څخه چې دي هغه پیسې ولګو. دوی دې وکړي چې همدا ویډیو مو خوښه وي. تر بیا پورې د خدای په امان.